سلامونه او احترامات. امید لرم چې روغ جوړ به یاست او ژوند به مو ښه روان وي. د دوشنبه په ورځ د جرمني د بهرنیو او کورنیو چارو وزارتونو په شریکه یو اعلان وکړ. په دغه اعلان کې دوی وویل چې دوی به هغه افغانانو لپاره چې دوی ژوند په خطر کې دوی یو نوی پروګرام پیل کوي. د دغه پروګرام لاندې به دوی هر میاشت زر تن افغانان سره د دوی کورنۍ جرمني ته راولي. اوس کم کسان کولی شي چې په دغه پروګرام کې شامل شي؟ په دغه پروګرام کې هغه کسان چا چې بشري حقوقو لپاره د ښځو حقوقو لپاره فعالیت کړی، د نه علاوه چا چې په سیاست، کلتور، رسنیو او په ورزش په برخو کې فعالیت کړی او د دغه فعالیت د وجې اوس دوی ژوند ته په افغانستان کې خطر وي، نو دوی کولی شي چې په دغه پروګرام کې شامل شي. د نه علاوه هغه کسان چې څوک د خپل جنسیت او یا مذهب د وجې دوی ژوند آلتا په افغانستان کې په خطر کې، نو دوی کولای شي چې په دغه پروګرام کې شامل شي. جرمني باندې دغه بشر دوستانه پروګرام لاندې تقریبا و ډیر زر افغانان سره د دوی کورنۍ جرمني ته راولي. دوی بعد مدني سازمانونو سره په ګډه په دغه پروګرام باندې ډیر زر کار پیل کړي او دوی به دغه افغانان چې کوم ژوند په افغانستان کې په خطر کې وي، نو دوی به زر تر زره د افغانستان نه روباسي او جرمني ته راولي. اوس څوک څنګه کولای شي چې په دغه پروګرام کې شامل شي؟ یا د دې لپاره څنګه تاسو نوملیکنه کولای شئ؟ د دې ویډیو په کمنټ سیکشن کې تاسو ته ما د دې لپاره چې کوم ایمیلونه جوړ شوي دي، مخصوص ایمیلونه هغه مې درکړي، تاسو په دغه ایمیلونو باندې خپل ټوله دوسیه سره د ثبوتونو لګولای شئ، تفصیل لیکنه وکړي، ټول خپل معلومات ورکړي چې تاسو کوم فعالیت کړی دی او وس تاسو کوم مشکلات سره مخ یاست، او په دغه ایمیل کې تاسو خپل ټول ثبوتونه اساسو د فعالیت چې تاسو کوم ثبوتونه دي هغه هم تاسو ورسره ولګي ترڅو هغه په دقیق ډول باندې تاسو په دوسیه باندې پوه شي. نو مننه ملګرو، ویډیو هم دومره وا. تاسو که دې په اړه د دغه پروګرام په اړه باندې نور معلومات غواړئ یا څه پوښتنه لرئ، تاسو خپل پوښتنې ته کمنټ سیکشن کې پرېښودلی شئ. ان شاء الله په خپل وخت به تاسو د پښتنو باندې تفصیلی ویډیوګانې جوړوم او تاسو ته به تفصیلی او دقیق معلومات درکوم. مننه، په مخه مخه.